بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید ہے ٹول خیر خیریت سے رہیے. زیم سلمان خان او تاسو ګورئ زما یوټیوب چینل سلمان خان افیشل. یو نیو ویډیو کې مونږ بیا حاضر یو. په دې کې بیا تاسو څنګه کلی خاص کله بار کې ویډیو جوړو ان شاء الله. د باران نه بعد کلی خاص کې 100% 100% زیات اضافه کې مونږ ډیر وګرځیدو کلی ډیر وګرځیدو. چې څومره پټی مټی دی هغه مکمل راشته شوی دی. چمن هم پکې مکمل شین شوی دی او نور هم ډیره زیاته ښکلا او خاص خور شوی راخور شوی باران نه بعد. نو ما چې تاسو سره یو وړه شارټ شانه ویډیو جوړه کړم ان شاء الله تاسو به ډیره زیاته خوښیږي. نو ویډیو د اخیره پورې وګورئ. یو ځای هم اسکیپ کوئ. نو راځئ ویډیو شروع کړئ. دا د ملک خیستور اجره او د باران نه بعد د دې چې کوم لوکي دا ډیره عجیبه. نو تاسو چې څومره هم دی د دې ویزټ بالکل هر څوک کولی شئ. تاسو بالکل کتلی شئ هر یو بوټی چې کوم دی مکمل شین راوتی دی او سره چمن هم خاص کر چمن ډیر زبردست دی ډیر زیات ښایسته دی. د باران چې کومې اوبه دي هغه لا اوسه پورې وچې نه دي. اوس هم ناوونه لږې لږې راروانې دي. دې ځل د باران نه بعد د چې کوم ریم بوی مطلب تاسو ته پښتو ګوته منه تاسو ټول بوډای نایټر وو دا ډېر عجیبه وو. تاسو کتلی شئ دې کې کلی چې کوم جوار دی نو ماشاءالله دا هم ډیر زیات راغټ شوي دي او لږ ټایم به انشاءالله پاتې دي په کټایه کې. هم لاندې خوړ طرف ته چې کوم دا روډ دی نو دا بالکل کچه دی. نو دغې د وجې نه په روډ کې اوبه هم ولاړې او نورې هم چخړې وخړې هم وي. دا د کادو کور مین خوړ دی او د دې په سایډ باندې چې کوم دی ښایسته چمن دی هغې کې هلکان مازیګر کې ګیم هم کوي. تاسو کتلی شئ باران چې وشو نو دا ټول خلک چمن طرف ته راروان وو. هر څوک ډیره مزه یې کوله. نو عجیبه سینز ده.
دو کور مین اجره ده پدې کې مړې ژوندې هر څه کې یو ده شاه وزیر بابا دې اجره ده ماشا الله دې سره هم ډېره خواري کوي الکان دا زموږ د کلي ملک زور بابا دی کلی چې څومره مشران دي نو دا ټول د مازیګر ژمې نه بعد بالکل دې حجرې ته راغونډ وي دا دوه ماشومان زما ډېر غټ فینز دي نو دوی ویل چې ما به پکې خامخا په ویډیو کې راولی نو ځکه یې پکې راوستل زیاته مهرباني تاسو ټولو چې چاهو ویډیو د اخیره پورې وکتله او بالکل تاسو ټول نه دا یو ریکوست کوم چې اوسه پورې چاهو زما چینل نه سبسکرایب کړئ نه سره سبسکرایب کړئ او ویډیو سره مخکې شیر کړئ چې هر څوک یې وګوري نو ملاوي دوه یو ویډیو کې تر هغه دمه تاسو ټول نه اجازه غواړم دلیل الله پرمانه